بابک سے دامن خبر کئی ددی سبید پر مختک خبر کئی ددی د ترقی خبر کئی ددی د عینی اختیار خبر کئی او اگس پی کی نو ولے دے یو امپورٹڈ منسٹر دے اقابل ورزوی بابک دا دا سو دے بابا ز خدا نہ پیجن او ایک سٹڈیر ضرورت تے د کور روزی نو چ سپورٹ کدا ولے نو چرتا کو تیلال او چرتا لال د بدخشا چرتا بابک او چرتا تیار تسمره د افسوس خبر ده یار دا داغه د لیول سره نه زما تعلق د پاکستان پیپلز پارټی سره ده او چونکی بابک وس یو قومي هیرو ده هغه د نېشنل پارټی ده هغه د پیپلز پارټی هم ده هغه د مسلم لیگ هم ده هغه د جمعیت هم ده هغه د جی آی هم ده او هغه د عام ولس هم مشر ده بابک یو هیرو ده داغه حفاظت په دې ریاست فرض ده داغه د کور داغه د اجرې داغه د بچی حفاظت په دې ریاست فرض ده او که بابک لسه وشو نو دا ولس پسند پسند دغه سره ولاړي د زړه د درد نه به نغمې د انقلاب جوړوم د دې شعرونه او قیسو نه به کتاب جوړوم حلالوي چې مې په پټه خوله او په پسو چاړو دغه پنجاب ته به د خپل ځانه قصاب جوړوم.